السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ گرانو پختانو د نوی ویډیو سره یو ځل بیا تاسو سره مخاطب ډیر کتون کې غوښتنه کوي هیستری اف پښتو فلم او خاص کر هغه دا کوشش کوي چې 17 18 19 کې کوم فلمونه شوي دا غي تاریخ موږ سره شریک کړي نو نن بیا یو ځل تاسو سره مخاطب يم د یو ښه فلم اناؤنسمنٹ تاسو لپاره ما کړل په نننۍ ویډیو کې او خاص کر د دې ویډیو او د دې فلم ډیر زیات غوښتنه شوې ده نو ما یو اینات چې زما کتونکو یو ویډیو غواړي د یو فلم هیستری یعنی تاریخ معلومی او زه ورسره ویډیو شریکه نه کړم دا کېدی نه شي نو زه به کوشش کوم تاسو د کمنټ په ذریعه د واټساپ په ذریعه دغه شان ما ته ویلی شئ د فلم نوم دی راجا چې د دې هیسټري به در سره نن شریکوم ویډیو راستر نه پورې وګورئ چینل چا نه سبسکرایب کړی چینل سبسکرایب کړئ او د ګنټې نشان ورسره ووایئ چې داسې نوې ویډیو تاسو ته وخت په وخت میلاویږي خر ازو مزید خپل ټاپک مخ په وړاندې بوزو د هرې ویډیو زموږ دا کوشش یو خاص کر په دې ویکلی اپډیټس کې بیا موږ ډېر زیات کوشش هم کوو به هیسټري یا پښتو فلم په دې کې خو بیا موږ چې څومره زاړه فلمونه دي کوشش کوو چې د هغې هیسټري نه در سره شریک کړو د ریکوست په ترو دغه ویډیوګانې موږ وکړو هغه کتونکو ته دا وروښه یو چې یاره دغه فلمونه هم شته دی خو لا تر اوسه پورې اویلیبل نه دي یعنې ریلیز نه دي په یوټیوب د څه د وجې نه ریلیز کیږي نن چې د راجا فلم هیسټري موږ شریکو نو دا په 6 جولای 2016 کې د عید الفطر په ورځ باندې دا فلم شوی چې ډېر زیات خلکو خوښ کړی و چې په دې کې شاهد خان نور ډېر زیات ښه کاسټ په دې کې وو کاسټ ورسره هم شامل وو خو چونکې د دې فلم سونګ هم ډېر زیات ښه خلک داسې وایي ورسره په دې کې شاهد خان ورده خان دلبر منیر لیلا ببرک شاه جیا بٹ جمیل بابر ممتاز زیب بندا راہل آغا شیناز او عمران خٹک چردی پروڈیوسر او ڈائریکٹر ارشد خان او چردی میوزیشن شاکر زیب کلے او کیمرہ ورک ناصر علی کلے نو ردی فلم ممزما با اندازی مطابق ترنن رزی پورے وشو اتکالا چدالا ہم ندے ریلیز اصل کی د پښتو فلم دومره لیټ ولې ریلیز کیږي زه په خپل چکل په خبر ته چکر وم یا میش کی یا په دویم زه چکر وم اکثر په دې سینماګانو زاړه فلمونه لګیدلې یعنی دا 2003 او 4 او د 9 او دغه فلمونه لګیدلې اکثر چې زه داغه غرش ته وګورم او داغه دغه ته وګورم بیا د نوې فلمونو اندازې ته وګورم نو نوې فلمونه ډیر زیات دراجا فلم په حواله به زدوم رویم چې بده کې ډیر زیات بهترین کاس ډیر زیات د خواري سره ډیر کتون کې ردی طلبګار هم دی ولې چې ډیر کتون کې دغه فلم چې اوس هم په ویک لی اپډیټس کې ولې ډیر کتون کې زمانہ غوښتنه کوي چیر راجا به کله لګي په سینما او راجا به کله لګي او دغه کوشش موږ په ویکلی اپډیټس کې کوو او داسې هیسټری یا پښتو فلم په دې کې کوو نو د راجا فلم په حواله دغه هیسټری و دغه تاریخ و دغه د کاسټ په حواله اکثر موږ کوشش کوو چې په زړو فلمونو د کاسټ او دغه تاریخ یعنی کال او دغه موږ شریک کوو خو چونکې بیا هم ډېرو کتونکو دغه نوو فلمونو غوښتنه کوله آدم نه وینه ده خو بیا هم ډېر کتون کې غوښتنه کوله اته کال د دې فلمو چې تر اوسه پورې دا اعلان دی ریلیز اخیر والی او نور کتون کو ته زما دا خواست ده سپیشل چې خخ کمنټس خخ لایک کوي هیسټری اف پښتو فلم چې موږ شروع کړل نو په دې کې ډېر زیاتې کامیابی نه موږ ته ملا شي څه پکې زاړه فلمونه اپلوډ شي یوټیوب ته څه پکې نوي فلمونه اپلوډ شو نو دغه شان مزید به ان شاء الله نورم توقع ساتو چې دغه پروډکشن والا نور هم خخه فلمونه اپلوډ کی او دغه یو توقع او د پښتو د فلم سره وابستا ریلیټډ دغه ویډیو زمونږ وی نو دغه د راجا فلم تاریخ او هیسټری او د کاس پاول دغه یو دری خبرې چې تاسو سره ما شریک کړي امید رچوډ به تاسو خوښ شي سماره کی اجازه دلوي.